جمهور رئیس اشرف غنی احمدزی د یو ویډیوئي کانفرنس د لارې نه په هرات ولایت کې د تحول او تداوم او اصلاحات او همپالنې د ټاکنیزو ټیمونو د مسؤلینو او قومي مشرانو سره خبرې وکړې او په هغه ولایت کې د اداري فساد د وسوالو مخالفینو سره مبارزه او د بنسټیزو پروګرامونو پر مخنیوه یې په خپله کاري اجنډا کې د حکومت د لومړیتوبونو هدفونو په توګه یاد کړل. جمهور رئیس غنی په هرات کې د سلما بند د افغانستان د اقتصاد د سمبول په توګه یاد کړی دی. د خوست نه وروسته هرات دویم ولایت دی چې جمهور رئیس اشرف غنی احمدزی د ویډیویي کانفرنس له لارې د چارواکو او مسؤلینو سره پرې خبرې وکړې. د مدني ټولنې یو شمېر غړو چې په دې کانفرنس کې ګډون کړی و د جمهور رئیس د نوي پروګرام هرکلی وکړ او وایي په دې ډول کېدای شي د دولت او ولس ترمنځ رامنځته شوې فاصله لنډه شي.